علي ز سحر نوې کور جوړ کا د دغه د ویډیو کلیپ تاسو ما سره له وګورې د علي ز سحر به د څه یو څه خبرې کومه زندگی مشکل میں آئے اور جی گھر جو ہے ماشاء اللہ جی بہت پیارا بنا لیا ہے. پہلے میں نے آپ سبھی سے چھپایا کہ میں گھر بنا رہی ہوں, یہ سارا کچھ میں نے آپ سے تقریباً قدر مند ہوتا ہوں. دغه ویڈیو کلپ د علیزا سحر وکتلو چې دی نوې کور ساس کا سنگ تا اوس ته پتا شتا چې دا په زاړه کور کې وادا کروڑ پاتې دا بالا شی پیسې دی ور سره خدا هم چې کوم دی نو په زاړه زاړه کور کې اوسېدل په څه وجه باندې اوسېدل د نن نه 200-300 کاله مخکې چې کوم زوړ رواج تیر شي دی هغه دی چې کوم دی هغه را تازه کاوه. مطلب د دې خو خصوصیات یو څو ښې خوبۍ هم په دې کې دا دي چې دا ډریور ده, دا ټریکټر چلی موټر سایکل چلی اوبه خورې کوي په شملې په منداڼو کوي نن سبا د مشینانو دا ور دی ډېر داسې کارنامې کوي یقینا د نارینه و په شان. او بل دا چې مطلب دی به چوکي د چوکو کمرې لنټري کمرې پخې کمرې جپسو کمرې دا بالکل نه خوښولي, سمپل ساده کمرې چې کوم دی دا به خوښولي. نو دی چې کوم دی نو دا ځل خپل کور ساس کا مطلب د دې چې کوم زوړ رواج مطلب په زوړ کور کې اوسېدل نو هغه یو رواج چې کوم دی د دې ختم شو چې دی نوې کور آباد کا دی به چې کوم دی نو بلا شی مالونه غویان بيزي ګډې دا به هم ساتلې النګ کې دې ته دغه ضرورت نه خدا به ساتلې یو خپل پیشه چې کوم دی دا نه پرې خوستله په خوانی کوم دستور کلتور چې کوم دی دا نه پرې خوستو. قدرمندو ما ویل چې زه هم یو ویډیو سازه کما د علي ز سحر په باره کې اوسو خبرې وکم. ډیرو ملګرو زمونږ نه تپوسونه کول چې علي ز سحر په باره کې هم څه ووایا. نو قدرمندو ویډیو پیغام لازمي شیر کړئ, چینل سبسکرایب کړئ. اجازه د لوی الله په امان.